حقیقت دار چې ډېر حیران شوم چې داسې فنکشن ما چېرته نه دی لیدلی. نو ډی آر سي چیرمین افسر خان دا واحد داسې سماجي شخصیت دی چې د صوابۍ ضلع د عوامو د طرف نه د نمایندګي وکړه. خو یو داسې فنکشن مې وکړ چې یار سره ډېره زیاته مینه مې ولیده په صوابۍ په خلکو کې په ړومبي ځله. آیا دا په ړومبي ځل شو که څنګه چللی؟ بل دا راته وایي افسر خان چې تاسو خو هم ډېر سروسونه کړي دي، ډېر ځایونو ته تللي یې، داسې قسم فنکشن چې کوم دی نو ما خو په لومبي تل ډېر ښه ولیده او د ګفټونو پې او بارانو. نو وجه څه ده او تاسو چې کوم تقریر وکړه، تاسو دا ووایي چې د ډی پي او صاحب کارکردګي ډېره ښه وه او نولس میاشتې هغه ډېر دغه دی، نو دغه کارکردګي به راته ووایي چې دا کارکردګي څه ده او د دې پروګرام باره کښې به هم راته وایي. بل زه یو بله خبره کوم چې دا پروګرام چې کوم دی نو دا داسې پروګرام و چې دې کښې څه عجیبه عجیبه غوندې دغه وشو. ګوره دې کښې د هر ګوندن چې کوم دی نو دغه بلند اقبال ترکۍ چې کوم دی هغه هم راغلی و، ولایت شاه ترکۍ چې کوم دی هغه هم دې کښې راغلی و، دغسې چې کوم دی نو دلدار خان و پکې، د دې نه علاوه مسعود جبار هم دې پروګرام کښې راغلی و، هوجي ګلزمین شاه هم چې کوم دی نو دې کښې راغلی و، غلام حقانی چې د زړو ناظم دی هغه هم پکې و، عادل خان د لاهور ناظم و پکې، رحیم جدون پکې چې کوم دی نو هغه پکې د ټوپۍ ناظم و، دغسې امجد سعید د ډی آر سي و، حاجي ممتاز هم پکې، عرفان جدین هم و، کریم خان د وزیر اعلی چې کوم مشیر دی هغه هم پکې موجود و، اعجاز خالد هم پکې و، او اعجاز باچا چې کوم دی نو هغه هم پکې و. د دې نه علاوه دې کښې واقف خان د ترانسپورټ صدر والا هم موجود و، د تاجرانو نمایندګي چې کوم دی نو هغه سلیم او بابو لاجبر وکړه، دغسې شاهنواز خان د ټوپۍ، سویل خان، رشید خان ایډوکیټ، مفتی نوید، حاجي ممتاز، دغسې ډیپټي کمشنر صاحب صوابۍ او نورو داسې درانه ډېر خواږه پښتانه نن راغلي وو دې پروګرام نه. نو د دې پروګرام لږ غوندې راته دغه وایي چې دا د صوابۍ د خلک ډېر زیات خواږه دی، ډېر زیات مینه وال دي چې دوی دومره مینه وکړه په ړومبي ځل باندې دې ډی پي او صاحب سره. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول خو کوم سوالونه چې علیزی صاحب وکړلو چې د صوابۍ خلک واقعي چې داسې مینه ناک دي، نو د صوابۍ کې کومرخیل دي، کعباخیل دي، موږ ټول یوسفزي یو، د مینې ډک خلک یو، د خلوص او د میلمستیا او د داسې قسمه د افسرانو صوابۍ ته راتګ او صوابۍ نه بیا په تلو په تګ باندې چې دی نو موږ دوی له یو مهمان نوازي ورکوو او دا د دوی پټنۍ ورکې د ډی پی او صاحب کوم چې نن دلته تقریبا نولس میاشتې ټنۍ ور تیر شو نو ډېر په خوشحالۍ او ډېر په یو ښه کارکردګۍ باندې موږ هغه اپریشیټ کوو. موږ د دې خپلې ضلع نه هغه رخصت کوو، د هغه رخصتېدلو کوم فنکشن چې وشو
نو واقعي چې ما هم په لومبي ځل باندې داسې د خلکو یو خلوص یو جذبه ولیده. بله افسر خان تا لی ډېر غټ احساس درکړ، لکه په صوابۍ ضلعه کې غټ غټ سیاسي سماجي شخصیاتو او تاسو دې پکې دغه درکړه خطاب او د صوابۍ ضلعې خلکو، نو د دې باره کښې را ته ووایه چې تاسو دا خطاب کښې ووي چې ډي پي او صاحب ډېره ښه کارکردګي ده، څه کمه کارکردګي ده؟ که څنګه چې ډي پي او صاحب ووایي چې او کمې ستونزې چې صوابۍ ته راغلي، لکه دلته د صوابۍ کې په دې موټروی باندې جج صاحب باندې کوم مډر کیس شوی، نو د هغې ټریس کېدل او هغه تکمیل ته رسول، بل دا ټوپک ماری چې دی، نو زما په خیال د ډي پي او صاحب په مخ په وخت کې چې دی که نه دا بالکل ختمه شوې وه، مخکې چې څنګه پورې بازارونو کې او څنګه په دې لارو کوڅو کې موږ دا ټوپک ماری لیده، نو په هغې باندې د مکمل اکشن اخیستی. بل دا دغه چې دا آیس کوم دی، نو د دې دغه کې تاسو د آیس خلاف چې ده کوم کمپین شروع کړی، انشاءالله نوی ډي پي او صاحب چې را شي هغې به دې سره ډسکس کوو، هغه به دې انشاءالله تکمیل ته رسوي او په هغې کې ډېر زیات کار شوی دی. اکچولی د دې مین ډیلر خو نشته چې لکه مطلب دا ټارګیټ پېښور لري که نه، او لږ لږ شی چې راځي نو لږ لږ تقسیمېږي، نو ان شاء الله تعالی روان ډي پي او صاحب هم په دې باندې ان شاء الله خپل افسر خان تاسو د ډي آر سي چیرمین یو دا راته ووایي چې دا خلک ډېر زیات دغه وو چې لکه صوابۍ کې مړي ډېر زیات وو، نو د دې دغه کتاب